ګړ هورا ته زلو وو یار کاش چې دا جا زماوي سمره بخوا ټولو مرمو په دې موټر سایکل باندې چکرې والے یا الله دا قصې وک سلې موټر را لراکه خدایا چې بس په دې کې وګرځې دې شي سورا ته رس را کو خدایا پاکا ټولو مرمو په دې سایکل باندې چکرې والے خدایا دې یو هیوی بایک را لراکه نو سم خوان خو بو کی یا خدای پاکا چې دغه شان دیو جاپانی سیکل دا سره وینې سمره بخوې ټول مر پیاده وګرځې دو په خوم دردونه وي دا څنګه زندگی ده خدای پاکا دې بازي بازي خلکو له موټر او ګاډي موټر سیکل ورکړې دی بیا هم پښو کار نه وباسي خوشحال شکریہ